अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल मुजरिमीन फ़ी अज़ाबि जहन्नम खालिदून ला युफ़त्तरु अन्हुम वहुम फ़ीहि मुब्लिसून वमा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू हुमुज़ ज़ालिमीन वनादौ या मालिकु लियक़्दि अलैना रब्बुक क़ाल इन्नकुम माकिसून। सूरह ज़ुख़रुफ़ सलूर अवयायम आयत दे मखी बशारत ज़िक्र शो नेकान दीनदारा दोस्तान मलगरी ददीदा दोस्ताना बा जन्नत की हुमी और दी तब उवेलेशी ची तासु बानी मसर किस्म यरा व खौफ नहीं न बतासु गमजन यई तासु और तासु बिबियानी जन्नत तदंदशई खुशाला खुशाला बयई खादिमान नौकरान खिलमान अलकान बदी बगर्जी रा गर्जी द सोनी कासी और प्लेटूना बवर सरई और दसरो प्यालई और जामुना और दी तब उवेलेशी जिकम शे तासु ज़रो ग्वाड़ी वाग इस्तेमाल अवै और जिकम शी सर अस्तास उस्तर की यखीगी वाग इस्तेमाल अवै द तलज़ुज़ दबारा और तासु बा हमेशा हमेशा दी जन्नत की आई और दी जन्नत अस्तासु रातल अस्तासु द अमल द सबब दी और तासु लरा पति की किस्म किस्म मेवी दी जागे न तासु पर उस दागी मुकाबिल मुजरिमान काफिर जालिमान जहन्नमियान दागी जिक्र की इन्नल मुजरिमीना फ़ी अज़ाबि जहन्नम खालिदून यकीनन मुजरिमान काफिर अज़ाब द जहन्नम की बई हमेशा ला युफ़त्तरु अन्हुम स्पक बनशीद दीन अज़ाब कम बनशीद दीन अज़ाब ला बाज़ाब ज़्यादती की कमी की बना वहुम फ़ीही मुब्लिसून और दीबा पदी जहन्नम की ना उम्मीदई वमा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू हुमुज़ ज़ालिमीन माँ ज़्यादते न दे कड़े दी सरा लेकिन दी पखपल जान पखपला जुल्म को उनकी दुनिया ता अल्लाह माँ कुरान ले गले व पैगम्बरान रागली खुदी दिन नौ कबूल करे पजाने पखपला जुल्म करे वनादौ या मालिकु लियक़्दि अलैना रब्बुक और दी बच्चों की फरियाद बकी या मालिकु ए मालिका जहन्नम खाजिन दागनुम मालिक ते मालिक अलैहिस्सलाम द जन्नत खाजिन नुम रिजवान दे अलैहिस्सलाम और द जहन्नम चिकम खाजिन दे दारोगा चौकीदार दागनुम मालिक ते वनादौ दी बच्चों की ए मालिका दुआ वाड़ा दरब खल्ला मंगलरा लियक़्दि अलैना रब्बुका ची पूरा की मंगबानी खातिमा जमंगा रबस्ता ए मालिका खपल रबता जमंग पैगाम और सवा ची मंग दी मड़की मंग दी ख़त्म की या मालिको ए मालिका लियक़्दि अलैना रब्बुक मर्ग दी रावली मंगबानी रबस्ता रिवायत की राजी ची जर काल पस बदा मालिक वाला जवाब और गई यानी जर काल बदी जहन्नम की स्वजी नबत आज़ाब कमीगी नबस पकीगी और दगा आज़ाब की बदी अख्तई नुजर काल पस वाला मालिक जवाब और की क़ालाते बहुए इन्नकुम माकिसून यकीनन ये तासु बाती की दुन की तासु बदगल ता इसार उसी गए नब आज़ाब की कमे राजी नब दरमनी मर्ग राजी हमेशा हमेशा बदगलता है लक़द जिअनाकुम बिल हक़ यकीनन मंग रातल कड़ी तासु ताप पूरा बयान वलाकिन अक्सरकुम लिल हक़ कारिहून लेकिन अक्सरो दता सुना द पार द हक़ वही नफरत का उनकी कारिहून करका का उनकी तासु तब दिन बयाने द खुतासु बद अल्लाह दिन न खो कुरान अल्लाह माले गले तासु तब बयाने द खुतासु वर्द गोग नहीं वलाकिन अक्सरकुम लिल हक़ कारिहून लेकिन वही तासु ज़्याद द हक़ ना इनकार का उनकी अम अबरमू अमरा फ़इन्ना मुबरिमून आयदी मजबूती फ़ैसले गई दयवकार
ابرمو امرا دی ځان کلکی په یو کار د مرګ ستا پیغمبره فإنا مبرمون یقینا منګه کلکا فیصله کوونکیو دا بېمانه مشرکان دارالندوه کې پټي پټي مشورې کوي جرګې کوي چې موږ به پیغمبر علی السلام وجنو ام ابرمو امرا دی مضبوطه خبره کوي کلکا فیصله کوي د یو کار د وجلو د مرګ پیغمبر استا نو د دې بس کلکه خبره فإنا مبرمون یقینا منګه کلکا فیصله کوونکیو او زمونږ فیصله دادا چې پیغمبر موږ بستا حفاظت کو دی تا ته هیڅ نقصان نشي رسول ام يحسبون اننا لا نسمع سرهم آیا دی خیال کوي چې موږ ناورو سرهم پټي خبرې د دي ونجواهم پټي جرګې د دي بلا ولنا ز اورم ورسلنا او استاذ ملائک زما لديهم دي سخا یكتبون لکل کوي الله وی دا بېمانه چې سب پټي مشورې او پټي خبرې کوي نو ز اورم او زما فرشتي لیکي قل او یا پیغمبرا ان کان للرحمن ولد کچر توی رحمان ذات لرا نائب ولد فانا اول العابدین نو زبا رم بنے عبادت کون کے دلرا در رحمان ذات سوک نائب نشتا حصدار نشتا سوک ورسرا شریک نشتا دے کچرتا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ نائب وے ولد وے زوے وے نفعنا اول العابدین رنبے عبادت کون کے دادا اغب ازو نزکا عبادت نکوم چی ولدی نشتا سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما یصفون پاک دے اللہ رب دا اسمانونو دزمکو رب دا عرش عما دهغی خبرو یصفون چی دی ولا صفتون بیانی دا بېمانه چې د کم خبرې نسبت الله تکین او الله داغي نه پاک فذرهم پیغمبره پریددی یخوذو چی اختی یخوذو چی غبی وهی ویلعبو او لوبی کئی عبس بیکار خبری کئی فذرهم دی پریدا یخوذو چی غبی وی ویلعبو خپل عبس کار کی لگیائی حتی یلاقو یومهم الذی یوعدون تردی چی ملاقات بو کی حق رض سرا چی دی سرا وعدہ کیگی وهو الذی فی السماء الہ اللہ غزات تے چی اسمانونو کے متصرف دے وفی الارض الہ اوزمک کے متصرف دے واق اختیار تصرفات یود اللہ دی وهو الحکیم العلیم دغ اللہ حکمت والا علم والا دے وتبارک الذی خیر چون کے دے برکتنا غزات له ملک السماوات والارض خاص دلر دے واق اختیار دا اسمانون او دزمکی وما بینهما او دا حقی چی میں ددی کی دی وعنده علم الساعة او خاص اللہ سخد علم دا قیامت وإلیه ترجعون او خاص اللہ تبتاس واپس کرے شئی ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة نفی گئی دا شفاعت قہری قیامت کی با اللہ نہ سوک بل سوک نشی خلاصو لے ولا يملك واقن لری اختیار لری حق سوک يدعونا چدیرا بلی من دونه بید اللہ نا الشفاعت دخلاسی الا مگر من حق سوک بواک لری چی گناہگار دا اللہ نخلاص کی من حق سوک شہیدہ بالحق چی اقرار کڑی دا حق دنیا کی کلمہ ویلی لا الہ الا اللہ او دا حق اقرار کڑی دا حق بیان کڑی وهم یعلمون او دی پوہیگی چی رب زمن اللہ دے یو سڑے ایمانداری
او په دې خبره قیامت کې پوه شي چې دا بل سړی چې زه ولا د خلاصي شفاعت سفارش کوم دی هم ایماندار دی. دو شرطونه ذکر کړي. د الله نه څوک نشي خلاصې دی او نه څوک بل څوک خلاصول شي. هغه سړی به د بل چا شفاعت او سفارش کوي. یو دا چې دی په خپل ایمانداری قیامت ته ځان سره ایمان وړي او د چا د باره چې د خلاصي شفاعت کې نو هغه هم ایمانداری، شفیع هم ایمانداری او مشفوع له هم ایمانداری. او بل دا چې الله ورته اجازت کړي لا یملک الذین يدعون من دونه شفاعه، واک نه لري اختیار نه لري هغه څوک چې دی را بلی بيد الله نه د خلاصولو د شفاعت کولو الا مگر من هغه سړی به شفاعت کوي شهید بالحق چې بیان کړي د حق وهم يعلمون او دی پویږي دی پیجنی چې دغه زه چې چاله شفاعت کوم دی هم ایماندار دی. ولئن سألتهم من خلقهم کتتنا تپوسو کی چه چا پیدا کری دی لیقولن اللہ نو خامخ دی بہوئی چه اللہ. دنیا کی ہر سڑے دا دی خبر قائل دے چه خالق یو اللہ دے. فعنا یؤفکون کم پل روانی ای وقیله یا ربی ان هؤلاء قوم لا یؤمنون. وقیله اصل کی دے وقوله وعنده علم الساعة ويعلم قوله. الله ته پته ده چې قیامت به کله راځي او الله پیجنی وینا د خپل د پیغمبر. وقیله ای وقوله الله پیجنی وینا د پیغمبر علی السلام او د پیغمبر علی السلام وینا سره یا ربی ای زما ربا ان هؤلاء قوم یقینا دا هغه قوم دی لا یؤمنون چې ایمان نه راوړي. یا وقیله بل معنا شاهد دی د وینا د پیغمبر علی السلام الله. وقیله قسم دی په وینا د پیغمبر علی السلام او وینا یې صدا یا رب ای زما ربا یقینا زما قوم ایمان نه راوړي. فاصفح نو الله وی مختنه واړه کم سړی چې ستا خبره نه مني ایمان نه راوړي نو مختنه واړه. فاصفح عنهم مختی واړه وقل او یا سلام بچ یما دتانا بچی زمانہ. سلام دا سلام هغه سلام نه دی چې هر کله په خیر راغلی. دا سلام د متارکت معنی کې دی. سلام د بایکاټ. یو سړی ستا خبره نه مني وګ نګدي او ته پوه شې چې دی بیان ناوري نه قبلي نو فاصفح عنهم مختنه واړه او ورته ووایي چې سلام زما تا نه بایکاټ دی. وقل سلام او یا سلام بچوي سلام بچیم سلام لرش زمانہ زما تا نه بایکاټ دی. فسوف يعلمون زرد چې پوه بشي د خپل انجام نه. واخر शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए.